أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. د سورت نم سورت المجادلہ دے او د مدنی سورتونو سره تعلق دے. د نازلې دو په اعتبار سره د سورت نمبر دے 105 او سورت نازل شوه دے پس د سورت المنافقون او د ترتیب په اعتبار سره د سورت نمبر دے 58 یعنی 2 کم 60 پس د سورت حدید نا. وجہ تسمیہ بالکل سرگندہ دا نو داغی پا مناسبت سرا د سورت نامے کی خدا سورت المجادلہ دیتا ہوئی تسمیہ دا کل اے پا اسم دا یو جس سرا اصل کی تجادلو کا نو دا تجادلو کا یو زنانوا نو مجادلہ ما قبل سورت سره په غنو طریقو ربطو ندی. مخی صورت کی ترغیب ورکو جہاد فی سبیل اللہ طرف تا نو اس پدی صورت کی زورن ورکی متقاسلینو فی الجہاد یعنی متقاسلینو دا جہاد تا. متقاسلین وی سستی کون کو تا نو دا دی دا وجنا ورپسی دا صورت راوڑا. دیم رب دا دے چی مخ کی صورت کی ترغیب و انفاق طرف تا نو پا دی صورت کی زورن ورکی بخیلان و کنجوسان ہوتا نو دا دی دا وجنا ورپسی دا صورت راوڑا. درم وجہ دا دا مخ کی صورت کی دا پارا دا ترغیب دا جہاد اے یو دو ڈلو تذکرہ وشوا نو اس دا دو ڈلو نمون پدی صورت کی ذکر کئی چی یو تا حزب اللہ وی بل تا حزب الشیطان وی نو دا دی دا وجینا ورپسی سورت المجادلہ راوڑ نور ہم بلا شیر ربطو ندی. دعوت سورت زورن دا منافقانو تا بخیلانو تا او متقاسلینو تا چه کم اے بخیل دے سست دے نا لارا کی دا اللہ پا لارا کی مال ورکی انا جان ورکی وی مالم بل ورکڑے جانم بل ورکڑے او شہید پا کی زشوے سمجھ کی خبر راضی مالم دا بل جانم دا بل او شہید سوک شوے دا لک پخ پھلا چی شہید زشوے نو پتی باندے زورن ورکی. او یا ساتای سورت دو حصے دے. یو حصہ تر آیات نمبر 13 پورے دا یعنی یو رکو دا دو رکو دی او دیما حصہ چی دا علم تر الالذین اے تر آخرہ پورے یعنی یو رکو دا. پر امبنا حصہ کی 15 خبری دی او پر دیما حصہ کی 3 یا 2 خبری دی. امتیازات نو بس صورت تا گورا پخبل بدتا امتیازات معلومی گی. قرآن کریم ساجبہ غنے انداز کی ہوئی سوئی
قد سمع الله قول التي تحقیق واورد الله قول التي وینا دا آغا زنانا تجادلو کا چی باز کئی تاثرا فی زوجها پبارا دا خاون اخپل و تشتکی الاللہ او فریاد اکو اللہ تھا. عجیب ہونے انداز. صحابی دے اوس نومے دے د پلار نومې صامت ته د کور والا دا حوله د پلار نومې سالبه د دوی ډېر چې بچیو. یو ورځ پس خبره تکرار راغی دی اوس دغه حوله سره زهار وکړ. لکه مثال په طور باندې انت علیا تب ما باندې داسي لکه زما د مور د شاپ په شانتي یې د سلسله تشبیه ورکوله. نو په هغه ټیم کې خلا حکم نو راغلی زهارو شو دا پریشان شو. نبی علیہ السلام قال رالا یا رسول الله دې پلان کې زوی ته خیال لې چې زوانو ما اے ماسره داسیا ادمره واړه چې وځ بوډۍ شوم پلان کې دې ماسره زهارو کو اوس بدا څنګه چل کیږي. نبی علیہ السلام تفسیر حازن او دغه حواله سره خبر وکم. نبی علیہ السلام اسی پکار خدا د چې تاسو په مابین کې حرمت راشي دی بنان دا به څنګه کیږي دا دومره ډیر شواله چي دي ادي وړو سبا څنګه چل کیږي. ها هغه چې سو وېما نو دا وینم دا څه نه کیږي کنه بار ته بلاړه بر اسمان ته وکاته سترګو کې بوخ کړاله بیا وینت ته خبره وکړه کنه چې څنګه چل. یو عجیب کیفیت وکړه عجیب کیفیت. صحابه دی طاقت نشته ورنه دا کیفیت چې سړی په انداز کې وي کنه. نبی علیہ السلام سروم راضی تکرار کئی. نبی علیہ السلام میں بس په ظاهر خدا سے وینا نه داسې نه بار توزی الله تبر و تشتکی جاړي الله شاته دا دومره واړه چي دي دا واړه پریدم نو بیام کار نه کیږي او کنه نه پریدم ځان سره به ما نو دومره ډیر شي واړه دي دا څنګه چل کیږي. الله والا الله حیات راولېګو مقام د صحابه ته خو ګورا کنه خبر حقیقه الله وی ہے قد سمع الله واوریدا هغه وینا چې تاسو رکی کنه د خاون په باره کې تو جادلو کا دا نه چې جګړه خدا پاس مباحثه نو ګوره دا سينو پکار غل کا چې ځوانو ما دا سينو کوله چې وځ بوډۍ شوم ا د دومره بچو مور شوم ا دې اوس تو ګوره دا شکارو کو ها تو جادلو کا نبی علیہ السلام یې اسی چې وګورئ نو یو بل باندې تاسو وینا داسې خو نه ده وتشتکی الله بار ته بوته الله دومره واړ دي الله پورا نقشه تا ته بیان پورا نقشه صحیح ده. نو ځکه یې وی قد سمع الله قول الذي تحقیق واورد الله قول التي وینا دا آغا زنانا تجادلو کا چی باس کئی تاثرا فی زوجها پبارا دا خاون اخپل کی و تشتکی الاللہ او فریاد اکو اللہ تھا. فریاد اکو اللہ دا صحابہ شان تا گو رخا صحابہ پزمہ کا پریشان شی اللہ بر بیا فوراً دا قرآن مقام را لگی فوراً دا قرآن مقام را لگی. اے یو صحابی پریشان دے داغا کور والا اغا پریشان دا تجادلو کا وتشتکی الاللہ اللہ وی جبریل ہجی رب جلیل وی صدا قرآن دا مقام زما دا محمد جانسار او داغا چکور والا دا اغا پریشان دی پس مک اغا پریشان زا اللہ پا عرش باندے پا کلارا نشم پاتی کے دی. سمجھ کے راضی خبر ہے. صحابہ لوئی خلق دے ہوئے لوئی خلق دے لوئی خلق
نو زکای زه وی والله او الله يسمع اوري ساوري تحاور تو اے خبر اتری ستاسو د دواړو اینه داسې خونه ده کنه ادا دومره واړه ا دومره کدا ز بوزما نو دا به څنګه چل کیږي اکای ز پریزما موري کنه خپل غموم دی د بچو غموم دی دې ته وی مور ها دې ته وی پلار خو پلار دی نو هغه یو خپل غم پیژني بس دغه کافی ده مور خپل غموم کوي د بچو غموم کوي ګوره کنه چې پورا خبره اغړي صحیح ده یا رسول الله ته وی چیرې تاسو به یو بل حرام نو صحیح ده زبلاله شم وی دا بچی چی دي نو کای چې پریدما هم کار نه کیږي اګه ځان زبېما نو بیا کار نه کیږي دته وی مور ها دته سوی دته وی مور ځکه خو الله جنت راځوت کو د مور د خپل د لاندې کیو د مور د خپل د لاندې کیو یقینا د مور لوی درجه ده خو زمونږه پیر مرشد مولانا خورشید صاحب الله دې خصاتی هغه به چې بهشکه دا لوی مقام دی انکار نکوما جنت راچوت کو د مور د خپې د لاندې کې خو انکار نکوما خودی تم سوچ کوه بچا وی چې دغه جنت دروازه دغه پلار ده چې دا پلار د ناراضی نه په دې دروازه بدی څنګه دې ته هم سوچ کوه جنت دغه د خپې د لاندې ده انکار نکوم مقام منم انکار نکوما خو یاد ساته د دې جنت دروازه دا پلار دی چې دا پلار خفي نو جنت دروازه وسنګ کولاویږي سمجھ ګرځاله خبره الله دې په عمر کې خیر او برکت واچي غړي خسته خبره کی هغه زه د شادوګانو د ګیدړانو خبرې نه کوم ښا زماوي سوداګرانی خو سودای وي زه د ګیدړانو د شادوګانو خبرې نه کوم چې ازمره وا خپلان کې دا شیزونو ټوکې نه کوم اسړي له خانوم ورکي نو ځکه قران کریم وي والله او الله اور سوال او جواب تاسو دا بسنګ کی حکم نه دی راغلنو کله ظاهر وګوري نو داسې دا وینه داسې خو نه کنه یو کو ویلا راغل نه دینو بس مباشر سوال جواب کر ان الله یقینا الله کریم سمیع اوریدن کے دے بصیر اولیدن کے دے الذین حکم راغه ها الذین تصابو شانت گورا امت سمر سہولت ملاویږي سوچو گا کنا د صحابو په وجه باندې امت باندې سمرا سانتیا راځي یو حولا بیدا پریشان دا دند زیبار رازی اللہ دا غی پریشانی ونکتا اللہ دا قرآن مقام راو لے گا دا قرآن پا مقام را لے گو سرا یازی دا حولا بینا دا طول امت آسان تیار آلا صحابہ زمان محسن دی ذکر خمانگو چی شان صحابہ زندہ آباد مقام صحابہ زندہ آباد تزال صاحب مقام دی الذین آغا کسانا یظاہرونا چی زہار کئی منکم ستاسونا من نسائهم دخذ اقبلو سارا یعنی اقبل محرمات اس رولا تشبیح ورگلا صحیح دا جی او یا ساتای یظاہرونا دا زہار نا دے او زہار دا زہر نا او زہر ویلے کی گی املاتا ستوئی املاتا او ایک کنایہ دا سنا سورلینا سنا سوار لینا مراد تینا جما دے مراد تینا سدے جما کور والے لکا تب ما دا سے لکا دا مور غاندے کنا یا استادا دا سے الى آخر مونا یوزے کیلا اے دا قبل مور سارا اے تشبیح والکلا انت علی کدہر امی اے استادا سے دا املا دما دا الى آخر کنا دا طول زہار کرالا دیتا وی زہار صحیح ده جی او یقینا دا زمون کی کنه یاله کوي کدا کار مې وکړو کنه دا خدای برا باندې خوري نو وای کنه راشي څه مقصد دی پریشا خوري
څه مقصد حالکه دې کې د علماو چې آیا دا زهار کې راځي او کنه راځي خو ابن کثیر چې بالکل راځي خور نه مراد سي لکه څنګه چې د خور سره نکاح حرامي جما کول حرامي دغه مراد وایي به صاحب اخر ته راشي زمون خلک په دې ډب نه دي خو لګي وینو سیو وینو نو ځکه یې وایي الذين اغاكسان يظاهرون چې زهار کوي منکم ساسونا من نسائهم د زنانو خپلو سره ما هن امهاتهم ندیدا زنانا ددوی امهاتهم مندی ددوی ان امهاتهم ندی مندی ددوی الا الله ولدناهم مگر آغا زنانا چې پیدا کړی دی دوی آغا مور ده مانا تا که چاته مور نو واقعي مور ده مانا پوښي چانه چې ته پیدای کنه هغه ستا مور ده یا ساتا نو زکای دی وی و انهم او یقینا دی لا یقولون خامخاوی منکر ناشنا یا بدع من القول د وینانا وزورا او باطل یا دروغ خزه چاته مور کې دی شي مړه خدای ته وګوره نو چې مور جنو بیا ستا خزه نشو کنه چې ستا خزه شنو مور نشو په دې دوالو کې خو یو نه یې کنه کستا خزه ده نو مور نه ده اګه مور ده نو خزه نه ده صحیح ده کنه خو لګیا دي خلک نو څه کوي وي و ان الله او یقینا الله کریم لغفور خامخ عفو کونکه غفور او بخونکه دي والذین اغا کسان یظاهرون چې زهار کوي من نسائهم د زنانو خپلو سره د خپلو زنانو سره پرودو سره نه خپلو زنانو سره چې نکاح کیږي ثم يعودون بیا واپس کیږي سترف تا لما قالو پترف د ماتولو د خبرو اخپل چې ول می خړلې زړه خو بس بیا واپس کیږي نو اوس به څه کوي علی روا زخا پد باندې فتحریر رقبه آزاد ول د سټي من قبل ان يتماسا مخکی د یوزه کې دونا مخکی د لاس ولونا رستو دمو کا ملامت کا اجازه داسي شابه تو کړه ته دا خور مور دومره ناکاری چې ته یې لبیله دغه پاکې رشتې دومره بېعزتي کوي تا باندې جرمانه کټ سزا چالان ولوکو کنه بیا به ورټیک کوي بیا به اچانک رادانګي سوچ سمجھ کې به خبره کوي د وي ستا پوښ وي نه چالان ډکه شابه والله کاسې لاړ جی غریبی میں ادا چل رہا نشت دے ادا چل رہے یہ خواہ پیسے نشتے نا گاڑا نہ ملاوی گی سو پورے چی دو میاں سے روجی نہیں والے وای تو دو میاں نا دو میاں سے روجی نہیں سے دے غریبو بس تا معمولی رشتہ کرنے تو علاقہ تا پرس بھی اقبال خزل ہے دا مورزت تشبیح ورکائی تا تا مور مقام معلوم دے دومره د تسبق ښکارا شو او دا سزاګانې پکې خولې دا غنه رسول پیغمبر صلی الله علیه وسلم زید تزوی ویلو هغه خو نبی علیہ السلام هغه ته ویلو هغه جدا حیثیت دی دا زهار دی یو نارینه خپل خزله تشبیه ورکی ای خپل د مور د املا سره یا یو داسې عزو سره چې کوم دیتا زهار ہوئی صحیح ده جی اگر جدا حیثیت چا کیفیت اخو اگده خبره ده اخو بیتا دمان روزی نه بغیر غواری
هغه بیا وروسته غټه خوشحاله شي په اشعار دي پکې بیا خو ګڼې خبرې دي هغه چې یو آیات یې بیا دا ټوله خبرې په هغې کې نو رکوع خو بیا نه پوره کېږي هلته خو بیا لوی تاورېدي بیا هغه اشعارو طرف ته او چې کوم حیثیت دغه جدا خبرې دي خو ما ته خو خالي هغه درس په حوالې سره موټه موټه خبرې وکړې نو ځکه یې وایي ذالکم توعدون بها دې سره نصیحت در کولې کېږي تاسو ته والله بما تعملون الله په هغه تعملون چې تاسو کوئ خبیر خبردار دی خبردار ویجی طاقت می نشته طاقت بیا بکای وی بیا میگه نکتو وینه بیا هم سبروزه نیسه بیا غویماو که وی دو میاشتی روجیو نیسه گاڑه بستایی وی میره دو میاشتی روجیو نیسه نو زکای دیوی فمن لم یجد فصیامو فمن لم یجد پس آغا سوکا چی نمومی طاقت س دمال مال طاقت نشته دی فصیامو پس روجی دی شهرین دو میاشتی متتابعین پرلا پسی یو روجه بم نپری دی که یو دی پری خولا بیا بدا سر نی بیا بدا سر نلب شروع شي اکلا وی من قبل مکی ایتماسا دا یوزی کی دونا آغی نی دو میاشی روجیو نیسه چلو اره گا ما اخ که ها وی دو میاشی روجیو نیسه اولی دا سکار کو دے غریب روغانی رامخ کیشی جی بدنم طاقت می نیسته دومره نشم نیوله شوگر بیماره طاقت می دومره نیسته میخوا ایسا لگ دیر یو لگ دیر ایسا بل لده فمن لم یستطع پس آغا اسوکا چیتوان انلری دسا اید دا طاقت دا بدن نو سبکی فاطعامو ستینا پس روٹی ورکولی شپیتو مسکنانو لا سحر او ماخام سارو ماخام خط ٹیٹ جو چلور دیگونا راوڑا چه ٹیٹ جرمانه راجی جی برر بیا توی نا ابای دا خزا دا ابای دا خزا دا ابای خزا چه تا تا پتو لگی چه تو بیا دا شکارو نکی نو زکای زیوی ذالکا دا حکم دیل اپارا در کو لتؤمنوا بالله چه تصدیق او کئی بالله دا اللہ پا حکمونو باندی او دا پیغم او دا اللہ دا رسول پا طریقو باندی و تلکا حدود اللہ دا پولی دا اللہ دی دا پول دا خواہ کا خواہ کی چالان دی کی خیال کو دی پولو تا گورا تاسو به خیال کړی دی دا چې کوم کلی ته سړی دی سوت وی هغه نه موټر وې د کی ځان له سپیډ یو هادي دا ډرایوران لوی ورانی ښه دی چې کله هغه کیمرې ته نږدې چې خپل هغه مقدار باندې راشي خو چې د کیمرې نه واوړي کنه بره کیمرا خولري بیا په هغه خپل کی دی کنه خو چې پوه شي بیا نه چې کی بیا خپل هغه راشي نو بیا په خیال کوا دا پولی دی ښا او ای جاګه کیمری نه دی چې ته وایره هر وخت الله ګوري وای خیال کوا دی پولو تا نو ځکه ایږي وای وتلک حدود الله دا پولی دا الله دی وللکافرین دا پار دا کافرانو عذاب دی دردناک ان الذين یقینا اغا کسان یحادون الله چې خلاف کوي دا الله او دا رسول او دا الله کو بدوها ذلیل کړي شوی دی کما کو بیت الذین لک چې ذلیل کړي شوی آغا کسان من قبلهم چې مخکې د دوی نو چا چې د الله او د رسول دو حکم خلاف وکړو او ذلیل دی نو ځکه ایږي وي وقد انزلنا او تحقیق نازل کړی دی منګه آیاتنا واضحه وللکافرین د پار د کافرانو
عذاب مہین عذاب دے سپکا ان کے یوم ظرف دیکھا پا آغا روازا چے پورتا با کی دوی اللہ جمیعا غوند پس خبر باور کی دوی تا بما عملو پا جزا دا آغا اعمالو چے دوی کریو پا جزا دا آغا اعمالو چے دوی کریو گورا یا ساتا چے دوی کم اعمال کری دی کنا داغی خبر بول اللہ ورکی ولی راگیر کری دی دی لرا اللہ پا علم اقبل کے ونسعون او دوی ہیر کری دی دوی خوب کرا روجہ ما تکڑا پاڑگنج کی دا بنگیانو پا چاولو باندے خبرتی نا ایرش اچھی ماقام راشی کور کی بدماشی شروع کی یقینو ساتھ ما خلی دلی دی نمونا ناخلم ایو تمہیں لکا ستاسو دا شندوی منگ بیا رومال لڑ دا سی داو بنگیانو سموسی بنگیانو آغا بیریانیانی باقا ٹیم کی بیا دا دوی رونی انسانان تی دا خلال وادا دا چک خودتا منگ مولیان ما کمولو چی انسانان دی تاس بینا بنگیان دی چو بس وگی چونا بس انسانان دی اچھی دا روجہ مات دا روجہ خور سڑے نی دے چی ما خام کی نی کنا دا تک ہر سکے دے دے پارسون دا سدی تا نیول سدی وای پاسس خامن بیا تا نیول سدی اچھی کم روزہ داری کنا اللہ اچھی خالی یو دا یخو بودی گلاس بانی چی دا نریخونے پشم تلے کنا اغلا دخ کڑیر دا غیارانو دخ کولا کافی دا نوزا کئی دے ہوئی واللہ اللہ چے دے علا کل شیئن پہاری اونشی باندے شہید گواد گواد علم تر ان اللہ انشاءاللہ سبا